ولی مرتا سوام دل توجہ سر دمدا ملگری اوری یو جہان منن اپوم د خيار خان د ڈاکٹر سے بولا غل ټول ملګرو چې ډیر خوندور به پجرا جوړ کړی دی د آزادې ورځ موږ ډیر خپل طریقې سره اون منځله یو ډیر خپل ترنم دل روانم بلندو سترګو د دې ته خدمت کوي د پښتو دې بنجاري لې پلې ګرځي د هیواد پښتو ادبي تړون بانی فاونډر پجبول موږ سره ناست دا مو څو شعر نوم پټوټو رانه د مینې پیریان ندی پټوټو رانه د مینې پیریان ندی ما په وجه نی شیخ ادا ته آسان ندی دا خدا ته متوير د خپل پاندې په بوسو ته نوای د ایمان ندی او د جنت په وری په پرې د ریدوان چې د مینې نه پوی دا افغان ندی پجبول پجی ته پاندې